خجی نننی غزل چې کم دی خپل خیسته لور سپوږمۍ ته ډالی، عنوان یې هم سپوږمۍ ده. یو سپوږمۍ روزه زلیگا ترنا کوا رنا کوا، یو سپوږمۍ روزه زلیگا ترنا کوا رنا کوا، خپل بابا زړه کې اوسیگا ترنا کوا رنا کوا، او پاواز تا بابا جانی اوچتیږم د خوبه، پاواز تا بابا جانی اوچتیږم د خوبه، خپل برېښنا سره خندیږه ترنا کوا رنا کوا، ته په ستورو کې کړه لوبې خپل لار د رڼا نیسا، ته په ستورو کې کړه لوبې خپل لار د رڼا نیسا، نور ته وایا اخوا کیږه ته رڼا کوا رڼا کوا، او ته قلم کتاب دی واخله عربي نصاب کړه نفي، ته قلم کتاب دی واخله عربي نصاب کړه نفي، ملاله میوند جوړیږه ته رڼا کوا رڼا کوا، او په کلتور ښه ډاډه ورشه مپروا رسم و رواج کړه، په کلتور ښه ډاډه ورشه مپروا رسم و رواج کړه، ته ملاله دار جوړیږه ته رڼا کوا رڼا کوا، او د برکې زنځیر دی مات کړه لورې ظلم دا سوچه دی، د برکې زنځیر دی مات کړه لورې ظلم دا سوچه دی، ښکاره ګرځه مه پټیږه ترنا کوا رنا کوا، او محبت کوسو کې ګرځا یو یوسف ځان نه پیدا کا، محبت کوسو کې ګرځا یو یوسف ځان نه پیدا کا، زلیخا شا مینیگا ترنا کوا رنا کوا، او ته خوشما چې بلیږي رناګانی ژوند خوري شي، ته خوشما چې بلیږي رناګانی ژوند خوري شي، شیخ زاهد نه مې ریگا ترنا کوا رنا کوا، او د یورپ چکر یو وا انسانیت تهذیب ازده کا، د یورپ چکر یو وا انسانیت تهذیب ازده کړه، خپل زوال ګوره دردیگا ترنا کوا رنا کوا، خپل تعلیم کړه ته تر سره ورکه ته ډولې کې نشي، خپل تعلیم کړه ته تر سره ورکه ته ډولې کې نشي، مجه زخلص پکیگا ترنا کوا رنا کوا، تنگ سوچونا ته بدل کړه رنگینه راول خیال کې، تنگ سوچونا ته بدل کړه رنگینه راول خیال کې، خپه نه رات جنگی کا ترنا کوا رنا کوا، او خیر شیر د مکتا چې سر د پلار نیکو چت کړه کم چستا د خاده جنگ کړي، سر د پلار نیکو چت کړه کم چستا د خاده جنگ کړي، په سمت بابا نازیگا ترنا کوا رنا کوا، په سمت بابا نازیگا ترنا کوا رنا کوا، ډیرا مهرباني.